السلام علیکم ملګرو، زهر حیون یم، یو ځل بیا د حیون ویب ټي وي د شیشې نه تاسو ته مخاطب یم. د بصر صاحب کتاب مې لاس له راغلی، غوښتل مې چې دې نه یو نظم تاسو سره شریک کړم. د دې نظم عنوان دی تشکیک. دا جهان چې پیدا شوی چا یو لوی حکمت جوړ کړی. دا مارغان د څه نه جوړ شو، حیوانان د څه نه جوړ شو، چا دا ځمکې جوړې کړي، چا دا خاورې خورې کړي، مخلوقات چې تیار شوي دا ذرات څنګه راغونډ شوي، دا اسمان د کومه راغی، دا باران د کومه راغی. دا یو سوال مې دی په زړه کې، لوی جنجال مې دی په زړه کې. هم انسان یو معجزه ده، ښه ده کرشمه ده، اندامونو مجموعه ده په خپل ځان کې مسله ده. ښه ده دا منمه، دغه هر څه قبلومه چې د خدای ډېر لوی طاقت دی، لاس کې واله سلطنت دی. خو چې زه یې را پیدا کړم، ځان ته یې هسې وارخطا کړم. زه پوره یم که نیمګړی، اندامونه یې جوړ کړي چې غوږونه یې راکړي یا لاسونه یې راکړي. دا خو بیل بیل دي نومونه، چېرته خپې چېرته لاسونه. نو بیا زه څه شوم؟ اوسه یم، زه یم غوښه که اوبه یم، ځان دام اندام یادېږم. زه به کله پوره کېږم چې زه مړ شم، بیا به څه وي؟ زه اندام یادېږم، زه به کله پوره کېږم چې زه مړ شم، بیا به څه وي؟ دغه هر څه به زاړه وي. پس د مرګه جهان شته دی، پس د مرګه جهان شته دی، داسې بل یو اسمان شته دی، هلته دغسې ژوندون دی، داسې زړه چودون دی، لکه دلته یې راکړی ژوند دی هسې راتپلی. دا زما خوښه خو نه شوه، دا زما رضا پسه شوه چې زه پیدا کولم، بیا یې زه پناه کولم. په ښو بدو یې ایثار کړم، د عمل یې ذمهوار کړم. خپله خېټه مې دوزخ شو، دا جهان راته برزخ شو. حسابونه به ورکومه، زه به هر څه تسلیمومه، زه به هر څه تسلیمومه. دا په ما کې دا بل څوک دی چې د ځان نه راته خوږ دی. دا مې روح که دا مې ځان دی، زه په ده کې بندیوان یم که دی ما کې بندیوان دی. په خپل ځان کې یم اوتر، د خپل ځان سره په شر، بدې اولم په تقدیر، څه په ځان څه په ضمیر. په دنیا دې کړم پیدا، کړم دې چاته ورپشا، د احبابو په تړون کې، د رشتو په اچودون کې، د ماتم ساز به غږېږي، دغه هر څه به غونډېږي. کائنات ولې پیدا شو، ولې بیا پناه شو؟ د احبابو په تړون کې، د رشتو په اچودون کې، د ماتم ساز به غږېږي، د هر څه به غونډېږي. کائنات ولې پیدا شو، ولې بیا پناه شو؟ نو دا د څو ورځو ژوندون، څه بې ځایه زړه چودون، د بصر پروردګاره، د هما جهان رازداره، د نبی په شپارس تا ته کومه گزارش. بس معصوم مې له ګناه کا، ماشومتوب راله بیا راکه، راله راکې په خدایه، را نصیب کې نه په خدایه، را نصیب کې نه.